هویت تاسو او کلمه د چی د روخانه کوي چې تاسو څوک یست او د څوک یم هر څوک یو هویت لري او هیڅ انسان له بل انسان سره یو شان نه دی یوازې زه زیم هیڅ څوک زما په شان نه ښکاری او د هیڅچا د غټون قانونا زما پر شان نه دی زه په هیوم چې څوک یم خو پناروي چې باید وایم چې څوک یم یعنی هویت می څه شی دی د دې تر ټولو خلاره داد چی بل پاسپورت وخایم پناروی کې خپل هویت د خوتلو لپاره تر ټولو مهم سند پاسپورت دی او د نرويجي چارواکو لپاره سوج چی پناروی کې پریکړه کوي دا محمد چې هر څوک پاسپورت ولري خو هر څوک پاسپورت نه لري چې وای خای هغه وخت بیا نوري لارښوته چې روخانه کړي چې تاسو سوکیس تاسو په یا واجب خبرې کوي کې د شی په سوجو بخبري کوي کې د شی چې تاسو خونځیت تللی یست یا تااسو سو سو پی جنې چی خونځیته tle lewi تااسو کول شي د هغه زاینو په بارکه ورته وایس چې تاسو پکې اوسېدلې اېست د خپل سیمې په بارکه کلی بارکه او چې حالت تاسو رې زاینې ژوند څنګه وو کی دې شي چې تاسو کور نه با په وطن کی وی او تاسو یی بارکه وای یا کی دې شي چې تاسو په روختون کې زیګېدلې اېست او له هغه سره تاسو زیګېدل او ورځې اسناد وی دا ټولو مهم معلومات دي چې نارویجی چارواکي غواړي په اړه کې واوري تر څو پوري ډاډه شي چې تاسو څوک یاست او کچا تاسو ته تا ویلي وي وی چې خپل پاسپورت یا هویت نور اسناد پټکړي نو دا سمه مشوره نه ده او کې دې شي چې تاسو په خبر باور ونیشي نو کله چې نارویجی چارواکي غواړي چې تاسو وپیژنې نو پاسپورت تر ټولو مهم سند دی چې تاسو یې هغوی ته هودلئ شي او ګنې لری نو سمره معلومات چ لري ورته یې ورکړي دا ستاسو د هویا تر خانه کول تر ټولو خلاره ده